منگوری غافل ایو دا مرگ نا دا مارو ار سالی دا دنیا پا کار ان خطه ده اور سالی پا دی سوچ که ده جی پیسا میں پیدا کلا و خدیرہ میں پیدا کلا او که پا حلال وی او که حرام ہے اور سالی پا دی سوچ که ده جی ما یو بنگلہ ده جی دوی من جوڑا کم چی دو دی چی دری جوڑی کم او چی پنده دی چی شپک جوڑ کم او چی یو گاڑی چی ردی نخوالم دا دی خن خوالم او چی اغوشی چی دی نخوالم او چی ارزوی سرمی او موٹر هر دو سرمی او گاڑی او موٹر دا دا دنیا که سلی و سیگی دا سوچو ندار چا پا ذهن که پراتی چی کارخانه میوی او زمکی او چی اداد او خدر دولتی لیکن قسم دی که دا مرگ فکر گونه چا سرشتی او پا خپل منگ ملی جنازه مخبری تولو سونا منگ یاونا پا خپل کور که سونا ملی شو پلار لال مور لالا نکلال نیاز ما مخی ستارور ستار تر تربور نمخ کی روان دی طول روان دی لیکن دا سوچ زمان دا خلقو نشتا که دا غصه بزم یوزل پا کٹ که پروتیم او سرور شپک کسا ممیونی سی ما با مقبری تا یوسی قرآن که اللہ فرمائی کلا ازا بلغت تراقی مرد چی رو رسیگی دی مرد تا نو چگی جولی شی که نشی وقیل من راق اگه زمانه که دمگر الاوالی علا شاب بابا نا جوڑه ده دی زمانه که سوی علا جی شاب جب الانده گوله رو لی خلکی واچه و بابا بانده تک سو چلوش علا شاب زمزم و بخلکی واچه ابل ویل تیلیفونو که شابا اگر مگاڑ راشی اسپتال تا یوسو ابل ویل داکتر سیب تا آواز کا علا شابا بابا نا گوری سوزی ایرور خودی تا گوری لگاڑ راولا پلار را تمری علا زر یوم راشی بلم راشی گیر چا پیرتی طول تاو دی سوک ابابا سنگے رقیے ما پیجنے اگا پیجنے دا خبر شروش وقیل مر راق خلق چگی جوڑے کی آل تزوی وی اے بابا وری ما بخاو ما بخلے آل تا پلار بچو تا وی بچو ما بخی گوری ما بخلی خدا خاون تا وی اصریا در نلانم گوری ما بخا او خاون خدا تا وی اصری خدا گوری ما بخا در نلانم باس دون می پریده پزه می پریده ما سپتاوین تا مو بوده بنگلم پاده ده و تا گوری که دا بنگلرانو پاده کارخانم پاته ره بینک بیلنسم پاته ره موٹر خوالار ده قسم دی دا موٹر ده بیا جنازه لم نوڑی کٹ کے بعده لینڈ کروزر والار دے باس دے کی ختم ایسی باس بیا بہتن بیا بزمک اکلان دے پروتے پکے ختم او پجی میں کیٹر میٹر عرص ختم دا کم بسترہ کے جے پروتے دا فوم و بالخ در تا پروتے دام ختم خورو تا بدے ڈڑا والی وقیل مر راق چگے جوڑی شی دمگرے سوکتے اللہ سوک راوالے کنا اللہ گاڑی نیشتا بابا یوسو اے بابا ما بخا ما بخلے اے سڑیا ما بخا او خدا وی اے سڑیا ما بخا او سڑی وی اے خدا ما بخا او پلار بچو توی ما بخا او ما بخلی و زون انه الفراق او زون بمانا یقین لده یقین راشی که داو جدا والی ده لانو کورتا نیغ نشگوری دا خو ما جوڑ کرده و ما خو پیو کرو لپه لگوله و زون انه الفراق باس دن لارم جدا والی راقی والتفت الساق و بالساق پنڈے پنڈے پورے جائیں گے کتابوں نے کھلی کی گوتے والا اتڑی پنڈے پنڈے پورے پیوہ سے چمڑ سی بیانہ کھلا کھولے زسوے ہم دھرتا والتفت ساق و بساق دا پنڈے مگی ہو بل پورے مرک دیر گران کار دے ساوتل دیر گران کار دے قسم پا خودے حضور پاک مبارک فرمائی وی بدعمل انسان نچے سوزی بدعمل انسان نا ویداغی دا سے مثال دے لکا دا غنو ڈکا اونا که دا انسان پا وجود کی وردن نی او داغی ار سانگا دا انسان پا رگونو کی خوری او دا اونا تے گنڈ راکا گے او بل مثال ایسا ورکی ویداغی سسپار چی سور کی سور چی رنگ تک سور چی پا اور کے او پا لمدو مالو چو کی راکا گے او دا لگی کئی دقا سے دا دا پا دی رگونو که دا سارا کاغی و دا رگونو دا وخی و سارا بار روزی دا مارونو دا سی قصان خبره ندا افا حسبتم انما خلقناكم عبسا و انکم الینا لا یرجعون سخیال مده چه بس پیدا شو خدای تا با واپس نزو
دا دا دنیا جن وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور خلق ټول په دوکا کې دی جون دا چولې سوچ دا سوچ دا کې جدا روانه سوچ دا فکر نه کې پلار لار زبم مور لار زبم زم رور لار زم ور پسې زم تر لار زم ور پسې زم ماما لار زم ور پسې زم ترور خاون لار زم ور پسې زم امام صاحب مل شو زم ور پسې روان يم گاونډي مل شو زم ور پسې روان شم مقبره ته لاړ شي زما ځای پکې د خخې دوش تا کې پکې نشته پندے مگی او بل پورے والتفت الساق بالساق الى ربك يوم اذن المساق طالبان علماء پی پی کی مساق ساق ددی وخانو نہ چے کم مخ کی روانے غت قائد وئی گڑو چیلو نہ مخ کی او کس روانی چوکے پدی وگو خود غت قائد وئی ا مخ کی دی گڑے چیلے وخان ور پسی وی یو شات روانے غت سائق وئی ا غسر چوکئی دا گڑے چیلے وہی امخ کې سره چوکه نی هغه په وګوې خو دي دا ګډه چیلې اسې ور پسې روانې او دا وروستنی چې وي دا وروستو هغه څوک دي چې دا ګډه چیلې روانې وي د وخان روانې کوي نو شاته نه وهي شپېلي ور پسې وي او شړیې مساق لفظ دی چوکه ور سری پرشتې سره ډب ور کوي روح لا روزې ک نه روزې مخ کې شدو ځه مرګ ډېر ګران شی دی چې دا سترګې د پټیګې او د کور تا ګور او د خځو بچو تا ګور او ته روانه کې او بیا دې لګي سوچ چې بس دا اخیری دی او پته نه لګي په کوم طرف ورالم په خبره نه موکه په خراب ورالم په چقلو ورالم او په ګلونو ورالم اور تا ورالم او جنت تا ورالم او هو آسان کار نه ډیر ګران کار دی الله دې مبارک سره د ایمان نه نصیب کړي شوق سره وای امين نور شوق سره وای امين خدای دې ایمان نه محفوظ وساتی دور بل شان روان دے قسم پا خدا نن سبا خلق ان خط دے علماء پسے مدرسو پسے گری پسے پٹکی پسے نیکانو پسے دعوت اللہ بس خود چیز کو سوب دنے کے کار کئی بس خلق کو بدش جی داولی دا کار کئی اغیار ان خط دی کافر ان خط دی نو اخو لگیا دے اخو دشمن دے ان خلی با نو مسلمان تبلی خپل دین بنیادو باس ولی دا اغیار و جبا باندے لگیا ہو دا اغیار و جبا استعمال ہے اخو کہ دا ماں مدرسی پسے لگیا ہی نو اخو مدرسہ دا مدرسی دشمن دے کا پٹکی پسے لگی خود پیغمبر دشمن دے کا اگر تسبو پسے لگی خود پیغمبر دشمن دے کا اگر نیک کار پسے لگی خود پیغمبر دشمن دے کا اگر صرف دا دعوت کار کی پسے چگی وی دا پیغمبر دشمن دے لیکن کا مدرسہ چلی اور پیغمبر دنو تو خو مسلمان خدای دا پارا تو ولی پردے جبڑا کہے تاکہ خو ایمان دے تو خو مسلمان ہے تو خدا تمل ہے کہ قیامت پر رسول اللہ مبارک سر مخا مخ کے گم نو کہ داغت دین بنیاد و بازی سنگ بسر استر کے لگے بنیاد دا دین و بازی مدرسی پسی یہ توڑے ہیں جو آپ نئے بناتے ہیں من خو شادی کو سکولو نا جسم رڈیر شنو خخا برا دا جسم رڈیر شی تعلیم بام شی گرا ال تسوی شی سکولو نا ڈیر شی تعلیم بام شی نو خدای بندہ چی مدرسی ڈیر شی نو علم بام شی کن مدرسہ دیر شو قرآن حفظ با عام شی ستاسو نتا پوس کم ستاسو پدے علاقہ کی پدے کر پورا خوڑیر لوے علاقہ رخو پدی نزدی گاوان کے پا خواب مدرسے کم ہے بلکہ نبوی تقریبا سونا پی زان بو زکنا یو بمنو یو بمنو یا یو یا دو بو وہ ستاسو پدے اخپل گاوان کے افیدان شمیرے لیشے او آئے ذا پدے گونڈا کر پورا کی بدا ما پا خیال چی پا خواب یو پیز دو بو اس پدے کر پورا کی تاسو افیدان شمیرے لیشے علمان شمیرے لیشے جواب راکے دادا چا برکت قسم پا خدای دادا علماء دا دی مدرسو برکت تو دا خدای فضل او کرو مرگ لروان یو گوری قسم دے لنبی چی سنگ زن کدن شی خبر دا خطر شورو شوا او بیا چی قبر کے کی خود لی شو دا ٹول دا نراش او تبی در پسی او لگئی خیر او کلاس ٹول دا نرالل بچی مرالل او بیا ییر شی سمو دا پاس اگا خوک پلار چه سار بابا سنگه ما خام بابا سنگه اگا خواگا مور چه سار و ما خام دی مور سنگه قسم دی میاش کم سوک بیانه ول سوکو زگار نی او سوکوی چه ما تا دا مور پلار یادی گی نشه مدره دی ورد دا خور یادی گی نشه مدره دی ورد پس لومی تیاره را دی رو رو یرش والتفت الساق بالساق الى ربك يوم اذن المساء تمارو مرگ یقینی شیر برگ نبسو خلاسی گی با
دغه ډیر خلک دی پرنسپل ته به دغه بچی چې د خپل رشتہ دار یاد ک عیسی له ثواب کو خیرات ور پسې کو صدقه ور پسې کو او داسې مجلس کې چې تقسیم انعامات به موشي قسم دې د خلکو پلار چې مړ شي خیر او خلاص مور مړ شي خیر او خلاص مم تے دیر خلق ہوئی ارجی دوا کا پلان بھی بیمار دے زو تو ایم خواہ خدے پاک دے جوڑ نہ نہ دے جوڑے دو نہ دے دوا کا جے خدے پہ خپل پہ دلو کی میں خو سم پا پختو کی ہوا چے دوا کا جے خدے تے زر سو بس دے جوڑے دو نہ دے خپل پہ دل پہ خدے کی پہ دل زکے پہ دل با بوری سر پتہ بھلے گی چے دے سکڑی دی ال تبو سر بیا کہتی شی کہ خی کڑی خو پہ دل دے کہ خی نی کڑی نو خو مضبوطی مضبوطی ڈنڈے کوتا کی دی بھی سامی خبری دی دنیا کے خو احتساب عمل شتا پا دنیا کے خو ارہ پرنسپل ہم دخپل استادانو سرا احتساب کئی سو رضی عزیری ولی نکے ولی ما شماو تا سبق خانا کئی ڈائریکٹر دا ہیل تم دخپلو ڈاکٹرانو تپوس کی ولی اسپتال شال پروت دے ولی نکے نو اللہ با تپوس نکے ما تلے گلے سلویو دیکھ لسا امام مالک سے ابتو آیا محمد ابن سیرین وی یہ تا تپوسو کہ یو پکی دا دی وما تدری نفس بی ای ارض تموت یو نفس تدا پتہ نیستا چی دمان بسا پا کم زمک اخی دا معلومات چا تا دی صرف اللہ اس پتہ نیستا دا ہے دمان تپوس مکو بل اللہ نا سوال کو چی خدای پاک دا مدینہ منوری مرد لدر کی نور دا علم چی کم زی امان ساخی جی دا اللہ تپوس چانا کشتے کی چانا پا جس کی چانا پا بس کے دا چانا پا جمعات کے دا چانا دا سجدے پا وقت کے سوخی جی او دا باز بدقسمتنا دا سنیما پا حال کے سوخی جی توک موبیل علاس تنیولی تلاوت تاوری و ثابتی خی جی تقریر باوری و ثابتی خی جی او چا با موبیل نیولی فلم او ڈرامی تاو تصویرون تا بگور و ثابتی خی جی نمارونو تاسو ټول چې څومره دوستان دلته ناست یې مرګ ځان ته یاد وساتئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان هذه القلوب تصدع كما يصدع الحديد وی زړه زنګ کیږي لکه څنګه چې اوسپنه زنګ کیږي. صحابه دې تپوس کوي وما جلاو ها یا رسول الله پاکیږي به پسو نو دوه سیدونه ښایي د زړه زنګ یو کثرت ذکر الموت بل کثرت ذکر الله چې خدای ډېر یاد او مرګ ډېر یاد میری بڑا سب پاکی مر دیر یاد ہے اور اللہ دیر یاد ہے ذکر دا خدا دیر کا ہے درود شریف بینو آئے اور پل یو یو بچے آسان شیدہ دے پل یو یو بچے عالم و حافظ جوڑ کے اللہ قدیبا نے صلاح راضی کے نہ راضی یو یو بچے عالم کے حافظ ہے کی قسم دی کتا خیرت تلال شے بیا اور دا بچے دا نروس تو حافظ و عالم پاتی پا خدای میرے قسمی قسم میں اتاو خوان دا بچے ستا دا پارا بہترین ذخیرہ او چی در دل تا گن کپ پاتے شو کرپ تا نا پاتے شو غل پاتے شو ڈاکو پاتے شو بیل مازا پاتے شو نو سبب ایتے تاوتنی غلارا نا دخون نو قبر کی بتا سرکتی کی اسونا خوشحالے خبرن ام دی سال سواب سلسلنا ام بگی دی تقسیم انعامات سلسلہ شروع کرے نو باہر کے وقت ما خام نزدی دے قریب دے آن زخ استڑی میں ما بیانون نکم پا دے روزو کہ زکر دو مدرسو کی میں درسی آن لگ بیمان میں خدا را ماندی اسیف جی سیف دی محترم آغی را ماندیر گران دی آن بیارات دی پلا را ماندی پرنسپل سیف خبر مکڑا چی دیر خین سان دی بچی ری صالحان و دیندار دی آن پا دی میں پخ شو کہ پل مشر یادی او پا خمج جس کی او اصلاحی بیان سارا داغا دے یادولو کوشش کئی نو خدای پاک داغا مرحوم مغفرت نصیب کی اللہ داخرت خوش آئی